أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. سورة الأعراف اتم سپارہ 40 نمبر آیات. ان الذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها لا تفتح لهم ابواب السماء. مخکی آیاتونو کې د یو عهد او د میثاق ذکر شوی دی چې د هر انسان نه د دنیا د دې پیدایش نه مخکې عالم ارواح کې دا عهد او میثاق اغشته شوی دی. زمنګ د پیغمبر علیه السلام په باره کې د پیغمبرانو نم وعده اغشته شوې ده. که چېرې پیغمبرانو ته الله فرمایي نبی اخر زمان صلی الله علیه وسلم ستاسو په مخ کې تشریف راوړو، لتؤمنن به ولتنصرنه، تاسو به په ایمانم راوړئ امداد بم ورسره کوي. قومونه ته ویلی شوي دي که تاسو ته زما پیغمبر راغی، زما هدایات احکام تاسو له راوړو، نو د زړه نه وه په اخلاص باندې هغه منئ، د هغې مطابق به عمل کوي. کم بنده چې په دنیا کې په دغه وعده باندې قائم پاتې شو، هر قسمه غم درد یره ترخنا په امن وی، د آرام د راحت د سهولت به مستحق وی. کم بنده چې د پیغمبرانو تکذیب کوي، د خدای د حکمونو نه سرکشي کوي، همیشه د پاره به جهنم کې پروتی. اوس دې آیاتونو کې د دې خبرې اظهار دی چې دنیا ته راتلو نه پس د انسانانو مختلف گروهونه جوړ شوي دي. هغه د خدای وعده بعض خلکو ایره کړې ده، د هغې خلاف ورزی یې کړې ده، او بعض خلک په هغې وعده باندې قائم پاتې شوي دي، د هغې مطابق اعمال صالحه یې کړي دي. بیا د دې دواړو فریقو انجام عذاب یا ثواب په دې آیاتونو کې بیانېږي. رومبنو دوو آیاتونو کې چا چې وعده خلافی کړې ده منکرین او مجرمین دي، د هغې ذکر دی. ورپسې دوو آیاتونو کې د مؤمنانو د مخلصینو چا چې د وعدې پابندي کړې ده
داغوی انجام ذکر کی. رومانی آیات کے اللہ فرمائی کم خلقو چه پیغمبرانو تا نسبت دا دروغو کرده ده دا اللہ ہدایات منلی ندی آیاتونو تا زد کراغلی دی تکبر کرده ده راغوی دا پارا دا اسمان دروازے نکلاوی گی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ددے آیات تفسیر کی فرمائی چې ددغ خلق دا عمل دا پارا دا اسمان دروازے نکلاوی گی دا اغوی دا دعا قبل دو دا پارا دا اسمان دروازے نہ کلاوے گی دعائیں نہ قبلے گی داغوی عملنا اگ مقام تا رسیدو نہ منکول شی کم دے کے جدا نیکانو بندیانو اعمال محفوظ کی گی. اور اگ مقام نم دے علیین جدا نیکانو روح نہ ورتجی اگ مقام تا علیین وئی او دغ دیتا دا نیکان و خلق و نیک اعمال رسیگی الیه یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعه. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما او بعض نور صحابہ کرام دے آیات تفسیر کے فرمائی جدا منکرینو دا کافرانو روحنا اسمان تا اخی جولشی و اغز ہے کہ دا اسمان دروازے و تکلو نشی بیا پا بے عزتے پا شکل بانے دا روحون اخکت از مکی طرح اغرزو نشی. پیغمبر علیہ السلام دا یو انصاری صحابی جنازے لتشریف اولیو دا وقت لا قبر تیار نو لا وقت پا کیو پیغمبر علیہ السلام ناستو صحابہ کرام چاپیر خاموش ناس دی پیغمبر علیہ السلام سر مبارک پور تک اوے فرمائل چہ دا مومن بندہ دا وفات وقت رانزدی شی دا اسمان نا سپین چمکدار مخون والا فرشتے راشی دا اغوی سرا دا جنت کفن او خوشبوی بیا دی انسان تا مخامخ کینی بیا عزرائیل علیہ السلام تشریف روڑی او دا دی مومن روح تا خطاب کی اے مطمئن روحا دا اللہ مغفرت تا او رضا مندے ترا اوزا دا غی وقت کی روح دا بدلنا پا اسان بانی راوزی لکا دا مشکیزے خلچ پرانستی شی او با پخپل بانی راوزی بیا دا غی روح فرشتہ دا مرگ پخپل لاس کے واخلی او نور فرشتوں تے حوالے کی نور فرشتی واخلی او مخ کے روان شی بیا مخ کے جے دا نور فرشتو ڈل مخ تراشی اغوی تا پوس کئی دا پاک روح دا چارے وی دا حضرات ورتا دا دے بندہ القاب و آداب و سرا پا ادب و پا احترام نم واخلی جی دا فلانے دا فلانی زوے دے تردی چی فرشتی دا روح واخلی رومانی آسمان تا ارسی گی دروازہ کلوشی التا نور فرشتی ور سرشی تردی چی نمبر پا نمبر وہ آسمانون تا ارسی گی پا ہر آسمان دروازہ کلاوی گی فرشتی استقبال کی دوم اسمان نبرا علیین مقام تا ارسیگی. اللہ پاک او فرمائی زماد دے بندہ عمل ناما علیین مقام کے اولی کے او دا در روح واپس قبر تیو سے قبر کے حساب کتاب دا پارا فرشتی راغلی وی دا عمل بدن روح وسر یوزیشی او پر اقبل قبر کی کینی فرشتی ہے کینی بیات تپوس کئی مر رب کا رب دے سوک دے
دیوتا ربی اللہ بیا تپوس کی ما دینو کا ستا کمیو دین دے دیوتا دین یل اسلام زما دین اسلام دے بیا دا پیغمبر علیہ السلام پبارک تپوس کی گی ما تقول فی هذا الرجل دا خاص بزرگ بندہ جی درغلے ہو تاسو تلے گلے شوے ہو دبارک سوے دیوتا دادا اللہ رسول لے وہ دغه وقت کے یو آسمانی آواز اوشی زما بندر اشتیا وئی دل د جنت فرش خور کے د جنت لباس وتا واچوے د جنت طرف تا دروازہ کلو کے پدغ دروازہ د جنت خوشبو او ہواگان د ترازی بیا د نیک عمل یو حسین او جمیل صورت جوڑ شی یو خشتہ شکل جوڑ شی او د سر ناستی دے مشغول او خوشحال ساتی او دا نیکان و خلق روح ارواحهم فی حواصل طیور خضر دا دوی روحونا دا شنو مرغو پا ججور کے ناس وی او جنت تزیر آزی تسرح فی الجنت پا جنت کے سریگی چی کم دے کے ازلق واری او واپس بیا رازی پا علیین کے یو پانوس غننے لگے دلی وی پا آغی پانوس کے دا دی روحونا آرام کئی وی روح دا مومن تل دا علیین پا مناروی ناس تل دا دنیا وی دا جنت دار الامان تا دا دے پا مقابلہ کے دا کافر دا زنکدن وقت چراشی دا اسمان نا تو رنگ حیبتناک شکل والا فرشتے راشی یو سخاک ٹاٹ ور سروی مخ تحکینی بیا فرشتہ دا مرگ دا دا روح روباسی دا سے روباسی لکا از غدار لختا چے پلمدہ وڑے کے دنن پرتی او دا دغی وڑے نے روباسی سومرا پا زور برو دی او سومرا وڑے و سر شکی گی پا زور روباسی او بیا یو بدبودار دا مردار زناور پشانتے سخاب ہوئی تی دی فرشتی واخلی مختا پلارا کے نور فرشتے چراشی تپوس کئی دا خبیث روح دا چا دے دا حضرات پدغ وقت کے دا دا ناکارا ناکارا نمونا اخلی وی دا فلانے دا فلانی دوی دے تردی رومالی اسمان تا اورسے گی دروازے کلاوولو دا پارا اوی لشی دا اسمان دروازے کلاو نشی حکم و توشی دا دے بندہ عمل نامہ پا سجین کے واچوے سجین دا اوم ازم کے لان دے دا نافرمانو دا پارا یو قید خانہ دا دا دی روح او عمل نامے اغزے تا یوڑی شی بیادا دا غزینا روح قبر تراشی بدن کے واچو لی شی فرشتے پا قبر کے کی نئی او تپوس دے کئی مر ربو کا رب دے سوک دے ما دینو کا دین دے کمیو دے ما تقول فی هذا الرجل دے بندہ پا بارکے پیغمبر علیہ السلام بارکے سوے ہر دل دے وئی ہا ہا لا ادری لا ادری ما تا پتن لگی اللہ حکمو کی دا جہنم فراش و تویل کے بستر دا جہنم ورویل کے دا جہنم لباس و تواچوے جہنم طرف تا دروازے کھلو کے دا جہنم بڑاس گرمی سخاب ہوئی با دا ترارسی دا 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 قبر با تنگ لیشی دا سی حال نا دیکھ دے طول مسلمانانو ساتھ خلاصہ دا دا حدیث نا معلومی گی منکرینو دا پارا دا اسمان دروازے نا کلاوی گی دا برنا روح پدیر بدنامے سرا بے عزتے سرا کترا اویستیشی لا تفتح لهم ابواب السماء آسمان دروازے دتا نہ کلاوی گی اور آخر آیات کے اللہ فرمائی ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط دا کافر با جنت تا داخل نشی تردی چی دستن پسوم کی اوخ ننوزی اوخ چی سوم را غک دے اوم دقا جیسے میوی اوستن چی سوم را ولد و سوم را نری سوری دے پکی
دقم روی داس حال کی ممکن نہ دا ونزعنا ما فی صدورهم من غل دا جنتیانو خاص حال اللہ پاک بیانی چیدہ دوی پذرونو کی یو بل سرا سگیلا مانا خفکان کو وہ دغا گیلے مانے بتن اللہ پاک اوباسی او دوی با یو بل سرا دیر پا خوشالے وقت دے رہی. بخاری شریف کے حدیث مبارک دے چھ مومنان پولیس سرات باندے پوری ہوزی دا جہنم نا نجات حاصل کی نہ دا جنت اور دا دوزخ پمنس کے یو پل باندھنے با اشار کلیشی اور دا دوی پخپل منس کے یو بل سرا دا دے مومنانو کس خفکانو کی لما نوی یا دا یو کس پبل باندھ سحق وی نہ دیو بل نہ بدلو انتقام بواخلی معاملہ صفا شدہ جنت تا پاک زلو والا بلارشی کنا حسد بغض دلین پاک. تفسیر مظہری کی لکھی چہ دا پل پظاہرہ دا پل سرات آخری حصہ دا چہ جنت سر متصل دا دا پل دا پل سرات آخری حصہ دا جنت سر متصل پدے مقام باندھے دا حقوق و چکم مطالبات کی گی داغے ادائیگی با اوشی نگورے دا گدے کی روپے پیسے نشتا دا گدے کی بچہ سر روپے پیسے نیچے ہوئے مطالبہ اوشی دونوں روپے واخلا بلکہ نیک اعمال با پبدل کے ورکولی شی بیا چه چا سر نیک اعمال ختم شی نو داغی بل دا گناہ پیتے با پیور اجودی شی. حدیث مبارک کے راغلی دی چه دیر زیاد مفلس دے آغا کس چه پا دنیا کے نیک اعمال کری دی خود خلقو دا حقوق پروائے ندا ساتلے نو دا دی پا نتیجہ کے دا دا نیک اعمال بواغشتی شی او دے با خالص مفلس جوڑ شی غریب بجوڑ شی. ایو بل روایت کی دی چه پولیس ورات بانے پوری ہو زی نو دغه دے که دا اوبو یا وچینه بوی او جنتیان چه دا دغی چینه نا اوبو اس کی نو دا دغی چینه دا اوبو خاصیت دارے چه پزرونو که سمرا گلے مانے خفکان دے اگر طول ہو زی حیث خفکان با پاتی نیشی زرونا بالکل صفا شو دا دغی چینے برکت دے. وسقاهم ربهم شرابا طهورا اللہ با پدوی داس اسکل اکی جا غیر طهورا زرونا بولا پاک کی طول خیری میری ختم مکمل صفی بے اوشی دا جنت دا دغی اوبو پا وجا دا زر چکم گلے مانے خفکان اب ختم شی. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ځل دا آیات اولست او بیا وی چې منگ عثمان طلحه زبیر رضی الله تعالی عنهم من اغیو چې زمنګ د شینونا د جنت داخلېدو نه مخکې مخکې خیری میری به اوزی د دې بزرگان یو بل سره په دنیا کې سکیله معنا راغلې وا وی چې جنت ته لاړ شي جوړونه به صفایي ان شاء الله. او جنت ته چې جنتیان داخل شي نو دویم حال الله بیانای چې دوی به الله شکریہ ادا کوي چې هغه الله له حمد و ثنا چې موږ ته هدایت کړی د دې جنت دراتلو. ونزعنا ما فی صدورهم من غل موږ به اوباسو الله فرمایي موږ به اوباسو ما هغه فی صدورهم چې دا جنتیانو په دې زړونو پسینو کې دي من غل سکینه خفکان تجری من تحتهم الانهار جاری به لاندې د دوی نه نهرونه وقالوا الحمد لله
وی با جنتیان الحمدلله حمد و ثنا الله لرا الذی هدانا لهذا اغا الله چې د دې جنت د لارې هدایت یې راته کړی دی. وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله من به هدایت نو مونته وما كنا لنهتدي من به دا لار نو مونته من به هدایت نو مونته لولا ان هدانا الله کچره الله را ته هدایت نه وکړي. لقد جاءت رسل ربنا بالحق فتحقيق سرا جاءت رسل ربنا راغل ومن ترسلان دقبل ربو بالحق فحق سرا رشتيا حق وصح خبر ايرات رولوا ونودو آواز با اقلیشی ان تلکم الجنتو چه دق جنت ده اورستموها تاسوی وارشان شویه بما كنتم تعملون بسبب دخل عمل استاسو استاسو نیک اعمال دا ظاهری سبب دا جنت دا دخول لے. اصل سبب دا اللہ پاک رحمت دے دا اللہ دا طرف یو فرشتہ با اعلانو کی جد اقبل بابا آدم علیہ السلام میراث ہمیشہ رب پارم حاصل کو دا چا عمل بالکل دا جنت دا داخلے دو سبب نہ دے صرف پا عمل سوک داخلے دی نشی. حدیث مبارک کی راضی دا دے مطلب دا دے کہ عمل دا جنت دا داخلے دو حقیقی سبب نہ دے ظاہری سبب دے دا جنت دا داخلے دو حقیقی سبب خالص مخلص دا اللہ رحمت دے زكا حديث كرازي إلا أن يتغمدني الله برحمته پیغمبر علیہ السلام تو صحابہ کرام اتغم پا رحمت پخبل عمل بنده آووے چا اللہ را بانده رحمو کی جنت تو ومی بودی پخبل عمل پیغمبر علیہ السلام ویزم جنت تا نظمان نصمر عمل عمل کی چی روح وی موجود وی ندے کے با سببیت وی وی دے مثال دا سی دے جدہ ریل گاڑی روانی سر جنڈا و توخ وزی گی دے ادری گی شن جنڈا و توخ وزی گی دے روان شی یو ناپو ہے وہی چی دے شن جنڈا کے دونا طاقت دے گاڑی روان کر دا رشنے جنڈے روان کر دا شن جنڈا خو ظاہری او سبب دے چرازا اصل دا گاڑی دے روانے دو لپار خو آگے کی انجن دے آگا کار کئی نو دا جنت تا رتلو دا پارا سبب رحمت الہیہ نو دا گاڑی دا رحمت الہیہ پا زور باندے روان دے او دا عمل خو آگا شن جنڈا دا چھ پا ظاہر اخکارا شا چھ وی خو زول روان شا جنتیان جنت تلارشی اور دوزخیان دوزخ تراشی ددی پا دوالو مقامات و منش کی لریوال بوی خود ددی باوجود دا قرآن آیاتونو نا معلومی گی جی منش کی بدا سے لاری وی جی دوی با یو بلوینی او یو بل سر خبری او سوال جواب بکی دا یو بل بدوی وینی او یو بل سر بخبری کئی نو پدے کے دا جہنمیانو دا پار یو بل قسم عذاب دے کہ دا جنتیان با دے دوزخیانو تا چھ خبری کئی نو دیر زیاد بے ملامت کی نو دا دا خپل عذاب نا علاوز یو زیادی بل عذاب شو او دا دی جنتیانو دا پارا دا غوی پا نعمت کے و پا راحت کے نور اضافہ رات دی با شکر و باسی چی خدای دا دقی عذاب نلی بچ کرو او جنت دی را لراک دا دی دوزخیانو پا گمراہے بانے با غیل تنبیح ورکی گی
ملامت کولی بشی وطی هذه النار التي کنتم بها تکذبون دا اغا اور دی وی دا اغا اور دی چه تاسو با وطن نسبت دا دروغو کو افسحرون هذا دا جادو دی ام انتم لا تبصرون کنیوی نی نو پا دی خبرو بے ملامت کئی نو نور بم دا دوی دا عذاب زیادی گی دا جنت او دا دوزخ پا منز که یو مقام لی چه اغیط اعراف وی اعراف پا سورت حدید کی تشریح شوی دا چه پا محشر کی با دری قسم خلقی یو سوچا کافر مشرک پا پولیسورات دا دوی دا تلو ضرورت نیشتا بعد دا دوزا خواتا بے ورلی دکا با ورکی ورخلاص بے کی وطا بعد دا جہنم پا دروازو کے بے وردکا کی دویم کرم و منان دوی سر با دا ایمان رناوی او درم منافقان چه پا دنیا کی دا مسلمانان و سر یودے و سیدن نو مومنان دا ایمان پا رنا باندے پا پولیسورات باندے ور روان بشی مومنان من پی ورشو ناگانا یو طور تیارا بجوڑ شی نو مومنان دا خپل ایمان پرانا مخ کے بزی او منافقان با ادری گی او چغ با کلگ را تا ادری گی چستازو پرانا باننے منگ ام لار شو وی داگا وقت کے با یو فرشتو وی رستو لار شے رانا رستو طلب کے دا دے مطلب دا چی ایمان او عمل صالح والا رانا دا دے دا حاصل اول مقام رستو دے وی دا منافقان چی شاعت او گوری او بیا گوری نو مومنان تے پوری وطل او دی پتور تیارے کے پاتی شو بیا یو دیوال دا دوی ترمن زر آغے او پاگ دیوال کے دروازہ دا دنن طرف تا جنت تے او دے بل طرف تا عذاب دے نو دے سورت اعراف کے دا آغے ذکر و بینہما حجابن اون دقا حجاب دا اغا دیوال جر جنتیان و دوزا خویانم پا منز کی واری شو اعراف دا جمع دا عرف دا او عرف اغی شیست وی چه اغا اوچت حسه وی دا یو سیز اوچت حسه تا عرف وی او دا دا لره نمعلومی گی اخکاره کی گی نا دا جنتیان و دوزا خویان پا منز کی یو بالائی حسه دا اغیط اعراف ہوئی دیکھے بسوک بھی پا دے اعراف کی دیکھے با اغا خلقی چی دا غوی نیک عمل او بد عمل برابر وی دا نیک عمل اشترے دوزخ تلانر خود بد عمل دا وجنا جنت تم نشت لے نو دا جنت او دا دوزخ پا دے منز کی با پاتی شی او دوی با تم لری چی جنت تبزو او آخر کے بے خدا پاک جنت تبوزی جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما فرمائی پیغمبر علیہ السلام نتا پوس شو اعراف والے بسو کی وی فرمائل چی اغا خلق بی چی دا مور پلار دا اجازت نہ بغیر جہاد لتلی لیو شہید شوی دی نو جنت تا بزکا نجی چی دا مور پلار نا فرمانی کری دا او دوزخ تا بزکا نجی چی دا جہاد غن دے بہترین عملے کری دی خدا پا اغا وقت کی چی جہاد فرض عین نوی چی کل جہاد فرض عین شنو دا مور پلار دا اجازت ضرورت پا کنیش داری نو نیک او بد چی رچا برابر وی دوالا عملون برابر وی نو دا با پا اعراف کی وی آخر کے بے خدا پاک جنت تبوزی نو کافر تب سفارشی بالکل نہ ملاوی گی نو بیا با تمنا کی چی او ظلم دنیا تولے گا او بیام امتحان والا نو گورا چی منگ سونا مڑا نکو یو ظلم دنیا کی جرمونہ کری دی او دین پس
بیا هم دنیا ته ولېږه نو جرمونه به نه کوو پرهیز به کوو نو په دې تمنا هیڅ نه کېږي. او نو ردو یا موږ واپس لاړ شو دنیا ته فنعمل غیر الذي كنا نعمل نو موږ به عمل وکړو فنعمل پس موږ به عمل وکړو غیر الذي غیر د هغې عمل نه كنا نعمل چې مخکې په دنیا کې کوو د هغې نه غیر نور ښکلی عمل به وکړو. قد خسروا انفسهم په تحقیق سره تاواني شوي دي تاواني کړي دي دوی انفسهم خپل ځانونه دوی تباه کړي دي خپل ځانونه. وضل عنهم ما كانوا يفترون غائب شو د دوی نه ما هغه څه کانو یفترون چې کوم دروغ به تړل هغه ټول د دوی د نظره غائب. ان ربکم الله الذي بے شک ستاسو رب الله هغه ذات دی خلق السماوات چې پیدا کړي دي اسمانونه والارض او ځمکه فی ستت ایام په شپږ ورځو کې الله پاک ځمکه او اسمانونه شپږ ورځو کې پیدا کړي دي. ستت ایام په شپږ ورځو کې الله پاک ځمکه او اسمانونه شپږ ورځو کې پیدا کړي دي. په شپږ ورځو کې ځمکه اسمانونه پیدا کړل نو د دې شپږ ورځو نه کمې ورځې مراد دي. دا موږ چې په دنیا کې کومه شپه او کومه ورځ وینو نو دا خو نور راوخېږي او نور پرېوځي نو ورځ او شپه بدله شي. نو چې ځمکه اسمان پیدا نو نو هغه وخت کې نور سپومه ستوري دام نو پیدا نو دا شپه ورځ د کمې نه راغلله. نو یو جواب پیدا شي چې دا د دنیا د شپې ورځې نه دي د عالم شهادت شپې ورځې مراد نه دي بلکې د عالم غیب شپې ورځې تینه مراد دي. دې دنیا کې چې دا کومه شپه ورځ وینې نو دا نه دې ته عالم شهادت وي. دا موږ چې څه وینو دا عالم شهادت دی او چې زموږ د نظر نه څه پنا دي نو هغې ته عالم غیب وي. وی دا د عالم غیب شپه ورځ ده. او د عالم غیب شپې ورځې باد باران هر څه جدا جدا دي د هغې اسمان هم جدا دی نور سپومه هم جدا دي. وی غیب را ابر و آب دیگر است غیب را ابر و آب دیگر است آسمانو آفتاب دیگر است. دا غیب دا پار اوریزم جدا جدا دی اوبایم جدا جدا دی اسمانم جدا جدا دی او نورس پومیم جدا جدا دی. ویدا با دا عالم غیب شپیر وزیوی او دا عالم شهادت نا که دا عالم شهادت دا دی دنیا دا موجوده شپیر وزیشی نو بیا په دې کې د علماو اختلاف دی چې دا شپږ ورځې زمنګ دا شپږ ورځې تینه مراد دي یا هغه ورځ چې دا هغې مقدار الله بیان کړی دی. و ان یوما عند ربک کالف سنه مما تعدون بے شک یو ورستا د رب په نیز باندې د زرو کالو په شان تیرا هغه چې تاسو یې شمیره نو داغه د زرو کالو په شان. نو په شپږ ورځو کې الله ځمکه اسمان پیدا کړی دي لکه چې په شپږ زره کاله کې پیدا کړی وي. شپږ زره کاله د آخرت شپې ورځې دي یو ورځ زر کاله ده. نو دا ځمکه او دا اسمان داسې په یو ساعت کې پیدا شوي نه دي فورا پیدا شوي نه دي
نولی خدای تا سگرانا و کن فیکون جوی پیدا شنو بس اق ساعت بدا شپا و روز پیدا و دا از مک آسمان با پیدا و دا نورس پومی با پیدا سب پا یو ساعت کی پیدا و نو خدای پاک پا دی دا دون روزی ولی ولگو که دا دنیا شپک روزی لگولی نو ام ولی پی ولگولو که دا آخرت روزی پی لگولی دی شپک زر کال نو ولی خو پا یو ساعت کی بی پیدا کرو کنه نو دا دی جواب داری چه اللہ پاک کن فیکون پلک ساعت کرا تمام مخلوقات پیدا کولی شو خود مخلوق تا تعلیم ورکی چه تادی مکوا تادی با کہنا پا دم دم پا سوچ فکر باننے کار کوا شپگ روزے پکے لگولی دی کہ دا دنیا روزی وی او کہ دا آخرت روزی وی نو اشارہ پکے دا تعلیم پکے دے دے مخلوق تا چہ تادی بنکے زکا دا تادی چہ دا نوی دا دا شیطان کار دے او پا ہر کار باندے وقت پہ ہو لگوا خو خیئے ہو کا پتا دے کہ کارون خرابی گی نہ پا سوچ فکر پا مزا مزا خو مضبوط کار کوا ہر یو کار دا پا تاخیر سر کوا خو بعد کارو نری جاگا پا تلوار سر کوا یو دا گناہ کار چی در نوشی نہ دا موائے چی دا جمیز برگش پراشی نہ توبہ باو باسم یا دا رمضان بزرگ میاش راشی نو توبه باو باسم لیلت القدر راشی توبه باو باسم اور کوٹ اختر شپا بزرگ دا دلوی اختر شپا بزرگ پدی بزرگ شپو با توبه باسم نو فورا توبه باو باسا چی دا گناہ کار کل اوشو نو توبه که تاخیر مکوا هر شی پا تاخیر خلی خو توبه که تاخیر مکوا تلوارو کا لکه مرگی با ناگهان راشی نو نبا جمیش پیتا پاتش و نبا رمضان تا و نا اختر تا مخ که توبه و باسا دا یو او کل چا قرصدار شوی او کل دی وس اوشی نو تال ما تول مکوا فورا قرص خلاص کا دا موایا چه لک سبر بوکو کنا پدے جیب کے پرتی دی روح پہ روح پہ دی روح پہ روح میں پہ خوشحال پری دے چیو او میاش یو کال دے بے ورکو پہ قلار تو چی کل پیسے در لرال نو فورا قرص خلاص کا مطل الغنی ظلم چی چا سرویو نے ورکی دا ظالم دے نو پہ قرص خلاص اولو کی تاخیر مکوت تعجیلو کا او کل چه دا منزو وقت مستحب براغی نو دی که تال مطول مکوا منزو پا خپل وقت مستحب بکی کوا بیا تلوار کوا تاخیر پکی مکوا او چه کل جنازه پی خشولا نو پا جنازه کم تلوار کوا جنازه اشاره و ما که مازیگر که مل شوی نو سبات ایمه پریدا ما خام جنازه او که ماز خوتن او که سبا تیمه که پریده شپی با پی نکی زکا چه مومن دا آخرت و دا برزخ اغا خپل و نعمتون تا لیواله ری وی زرمه اولیگه چه خپل اللہ سره ملوشم مومن بانه دا اللہ رحم دی وی دا دی چه جنازه روانه منگه نورو حدیث مبارک کراغلی وی دا مالی چغی وی قدیمونی قدیمونی زر ملوان دیکھے زر ملوان دیکھے نتاسوی کوری سارا وی نظری اولے گے او که کافر انسانی ندا کافر انزر لے لیکن مردارا کور کے پرتدا نپا مومنان زمن خلقو ماندے خدای بخلی دی
که گناهگار دی او که ندی گناهگار، خو مومن خدای بخلی دی خو گمان به پی کو، نو دی په تلوار د الله رحمتونو ته ولیږه، او کافر خو مرداره ده، نو کافر هم د کوره زر لرې که، نو په جنازه کې تلوار کوه. او بل که لور خور پیغله شي او چای تپوس وکړه نو زری ولې ورکه، په دې کې تال مټول مه کوه. دې ته مه ګوره چې دا خو غریب طالب دی او دی راغی او دی به د شي وظیفه په خپله خوري، نو زما لور خور له به څه ورکي؟ وظیفه خور دی، نو رازق الله دی. ډیګرو ته مه ګوره، مالونو ته مه ګوره، مټو ته مه ګوره، دینداری ته وګوره. چې یو دینداره بنده درنه تپوس وکړو نو زری ولې ورکه؟ په تلوار باندې کار چلاوه. دی دی کې بیا تاخیر ښه شی نه دی، نو دا بعضې څیزونه دی کې به تلوار کې، او اکثریت څیزونه هغه چې دی نو داسې تاخیر سره کوه، وخت پرې لګوه، خو مضبوط کار کوه. نو ځمکه آسمان په شپږ ورځو کې الله پاک پیدا کړي دي، تاله پکې تعلیم در کړی دی. اوس دا شپږ ورځې زمونږ د دنیا ورځې دي او یا د آخرت ورځې دي. دا لویه دنیا الله پاک پیدا کړې ده، دی په خپل حکمت باندې پیدا کړې ده. ابو عبدالله رازی رحمت الله علیه فرمایی وی دا فلک اعظم حرکت دومره تیز دی، فلک اعظم دا دی حرکت دومره تیز دی دا دی دنیا پا مقابله کی، چه پا منده یو انسان روانی او یو قدم کی دی نو دی دویم قدم چی اوچتی، نوی فلک اعظم 3000 میل رفتار پا دیکی کری. په دنیا کې یو سړی چې منډه وی نو دا قدمونه زر زر اوچتی که نه، چې یو قدم یې کیښود او بل قدم ږدي نو فلک اعظم 3000 میله مزل کړی دی. بیا دا شپې او دا ورځې خو نه وی، خو د دې په مقدار باندې په دې ځمکه او اسمان کې الله پاک وخت لګولی دی. دا خدای په علم کې داروځي وی، په دنیا کې دا موجود نه وی. نو په دوه ورځې مقدار کې ځمکه الله پاک پیدا کړله. د دوه ورځو په مقدار کې ځمکه پیدا شوله، بیا دوه ورځې نورې پرې ولګېدلې، او په دغې دوه ورځې کې په دې ځمکه کې چې څومره خزانې وې هغه خزانې یې پکې برابر کړلې. او په دوه ورځو کې بیا اسمانونه برابر یې کړل، نو دا ټولې شپږ ورځې برابر شولې. امام مالک رحمت الله علینا تپوس شوی دی چې ثم استوى علی العرش، الله برابر والے په عرش کې دی څه مطلب دی؟ وی په دې باندې ایمان واجب دی، خو د دې کیفیت نامعلوم دی. او د دې په باره کې صحابه کرامو د پیغمبر علیه السلام نه تپوس نه دی کړی، نو سوال ته نه بدعت دی او انکار ته نه کفر دی. ایمان پہ واجب دی، انکار تے نہ کفر دی، کیفیت نامعلوم دی، او سوال تے نہ بدعت دی. دا تپوس بنے کے جب پدے باندے برابر والے سنگوں کو تضرعا فعاجزے باندے و خوفیا او پپٹا باندے. دے آیات مبارک کی دعا
بعض آداب بیانی گی چه درغ آداب و خیال اساتے امید دے چه دعا برے قبولشی. لفظ دا دعا پا عربے کی دا خپل حاجت دا پارا آواز کولتا ہوئی او مطلق یادول دا پارا ہم لفظ دا دعا رازی دے دے کہ دوارا معنی مراد کی ریشی. ادعو ربکم دا خپل حاجتن دا پارا خپل رب تا آواز ہوکے اور دو دوے میں معنی پہ اعتبار بانے ذکر اور عبادت صرف دخپل رب کے دادوار معنی مفسرینوں نقل کری دی اور دین پس فرمائی کہ تضرعا وخفیہ. تضرع پمانا دا عاجزے دے او خفیہ پٹ. نو دے دو لفظوں کی دا دعا او دا ذکر دو اہم آداب بیانی گی. اول دا چی دا دعا دا قبل دو پر ضروری دی چی انسان دا اللہ پا مخ کی دیر عاجزی ہو کی زان خوار و ذلیل اللہ تخکار کی الفاظ کم عاجزی وی اللہ بو لہجہ کم عاجزی وی او دا بندہ پدے حیعت کے ام دا دعا غسطل رنگ وی او عاجزی وی. دعا غسطل توی او بعض بندیان پا کتابونو کے لکل دعا گانی وی او اغیت گوری او اغوی او پا مطلب پوئی گی نا نو دا دعا غستل ندی دعا لستل لی مانگنا ندی پڑنا لی زکا چی دے بندیانو تا اکثریت تا دا معلوم ندی چی دا زسو ایما دا دے سا مطلب دے. بعض جماعتوں کے امامان ہم دا سیوی چاہوی دعا گانے کئی نو سا عربی الفاظ یا سا نور الفاظ وہی خو نے پہ پخپلہ پوئی گی اور نے پہ مقتدیان پوئی گی باری دیگر فاتح خیر خلاص قرضداران و شکست کفار و غلبے ایمان نہ پوئی گو چا سوئی رو نہ وڑکوالی دا سدا خبر با اور دے غوط با متخیر کی خو چا استاز بدا سیوی خو نبا پیاغا پوئی شو ننگ نو دا سے دعا اوایا چی پا اغی الفاظ تا پا خپل پوئی گی چی زد خپل رب نا غوارم او سغوارم او که امام سے پوئی گی نو مقتدی سے بھی نپی گی اسی پی آمین آمین وی نو دا دعا نشولا. دا دعا پا الفاظ و پا مانا با پا خپل پوئے گی لب و لہجا او ہے اپ دا بدا عاجزیوی نو دا دعا دا او دا قبل دو امیدش دا عاجزی دیر پکار دا. دویم خفیہ دعا چی غوالی نو دا با خفیوی پٹ. بہتر ادا رہا کہ دعا پپٹ ابا لو گواڑی زکرا پزور زور دعا پدے کے توازو نشتا عاجزی پکے مشکل ادا او بلدا کہ پدے کے دریا کارے اور دا شہرت خطرہ دا. اور دریم دا پزور زور چی دعا کے
دا دے دا شکل دا سے دے لکچ دا بندوئی چ کون خدے تا آواز کم نو خدے خو کون نہ دے اللہ زمن ظاہر باطن دوار پہ جنی دا غزوہ خیبر پا موقع باندھے بعض صحابہ کرام پا زور باندھے دعا کولا وی پیغمبر علیہ السلام تو فرمائل کہ تاسو غائب خدے تا آواز نہ کوے اللہ غائب نہ دے اور کن ہم نہ دے چلا دونوں پزور زور چکوے اللہ سمیع دے اور اللہ قریب دے زکریا علیہ السلام کی دعا کولا قرآن داغے بیان کرے دے اذ نادا ربہ نداء خفیہ پکم وقت کے چدق پن رب تا آواز کو نو پٹ آواز وطا کرے دے حسن بصری رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ پخکارا پزور دعا کول او پخکت آواز بانے دعا کول پدے کے اویا درجے د فضیلت فرق دے دا پپٹ دعا اویا زل بہتر دا دا جہری دعا دا سلف صالحین پخوانی بزرگان داوی عادت دا جی ذکر او دعا دے کے بمشغلو دا دوی آواز بچانا اورے دو بلکہ دا دعا دا دے بندہ او دا اللہ ترمنزا رازداری بوا دے بندہ بزرگ جد ب دعا کولا نو بل بندہ پہ نہ پوئے دو جدے سکئی او دے بد اخپل رب سرا راز و نیاز کے مشغول ہو میاں نے عاشق و معشوق رمزیس کرامن کاتبین را ہم خبر نیست اللہ سر خبر ہے تری دی بل بندہ پہ انو پوئی گی نا دا بندہ اللہ سر خبر ہے کئی بعض بندے انداز ٹول قرآن شریف بے یاد کو تلاوت بے کو ہو بل چاہتا بہ پتم نو چد قرآن یاد کرے دے دے قرآن ہوئی بعض بزرگان انداز ڈیر لوے علم دا دن بے زک چاہتا بہ پتم نو چرے عالم شیرے خل کو تب خودن نہ کولا دشپی پخپل کور کے اگد اگد منزن بے کول وہ چاہتا وہ پتن لگے دا بعض بزرگان داسیو کہ تمام عبادات پوشیدہ بے کول چالی دلی نہیں پائے عبادت ٹول بے پٹ کول او داغوی آوازوں پا دعا کے دیر کتبو ابن جریج رحمت اللہ علیہ فرمائی پا دعا کے آواز اچتول اور شور کول مکروہ ہری ابو بکر جساس حنفی رحمت اللہ علیہ احکام القرآن کی لکھی کہ دے آیات نہ معلومی گی کہ دعا پمزا پ آہستہ آواز باندھے افضل لی دا اگ دعا نہ چپچا ہوئی حسن بصری رحمت اللہ علیہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما دینا دا خبر را نقل شویدہ کہ دا دی آیات نہ دام معلومے گی کہ پا امام پسے مقتدی ولاری او امام وی ولوالین نہ دا آمین با پا پٹوے زکا دا آمین دا ہم دعا دا کہ اللہ زمان دعا قبول کا نہ دام دعا دا نہ دا پا پٹا باندے افضل دا جے فرض منز اوشی نو باج کسان پا زورا زورا
ذکر شروع کی. نو دا پا جہر باندے ذکر کول دا کم مقتدیانو نا چی رکات دو تلی وی و مسبوق وی نو دا اغی مسبوق دا منزب صح علی چی دا پچغ پیوسا لکر ترانی پشانت ذکر شروع کی نو اغی مسبوقی نو من با طول گڑوڑ شی دا مسبوق بندہ دا اغی خیال نساتی و بس پیوسا ترانی غنلے شروع کی. نو دا کسان دیدی دا ذکر کئی او پا مزم دلی کئی چی دا مسبوق منزتا نقصان اون رسی. دا مانا دا دعا دا حاجت غسطل شلا او که دعا پا مانا دا ذکر او دا عبادت شی نو پا دیکن دا علماء تحقیق دالے چی ذکر پا پتا باندے بہتر دی دا جہری ذکرنا. چشتی حضرات خاندان چشت دوی چی کم ذکر پا جہر باندے خپلو موریدانو تخیی نو دا اغا موریدان وی چی دا وی بالکل ابتداوی مبتدی وی نا اغا خپل پیر سے وہ تتلقین کئی وی ذکر پا جہر باندے کوا دا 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 حال مناسب بطور علاج وطوئی چی پا جہر باندے کوا چی تا نا سستی اوزی تا نا غفلت اوزی اوستا پزرکے ذکر اللہ راسخ شی ستا یو شوق پیدا شی. نو چی کلے شوق پیدا شی نو بیا چشتی حضراتم دا جہر قائل ندی دا خو مبتدی دا پارا بطور علاج اغوی خی دا چشتی حضراتو پنیز باندے دا جہر مطلوب ندے جائز دے خو مطلوب ندے. امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ ادا سنور بزرگان دا حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت نقل کی وی پیغمبر علیہ السلام فرمائی خیر الذکر الخفی بہترین ذکر اغلی چیغ پٹوی و خیر الرزق ما یکفی بہترین رزق اغلی چستار پار کافی شی. نو دا لوڈ سپیکر والا ذکر دا خو چتا یو بزرگ او یو امام او یو عالم ہم ندی ویلی چی پا لوڈ سپیکر باندے پا زور ذکر کوئے پیشمنی کی شوروشی یا بل مانزتا لوڈ سپیکر لگی دی لیو پا زور باندے ویچی لا الہ الا اللہ ویوارو سرنا سیوہ اتاسو خلق دا خوبو باسے خلق بیدار کے سچل کوئی سار مانزل پی خلق پاسو دے کورنو کے بعد خلق ذکر کئی اگر دا ذکر نو وستل تب پہ ادھر آ پاسے یا بن را پاسے خو اگر کور کے چکم عبادت کئی ادھا کورنو والا اداغوی عبادت کے دے خلل واچو بازی با مریض وی اگر تب دا آرام ضرورتی دا اگر آرام کے خلل را گئی بازی طالب علم مطالعہ کئی سٹڈی کئی دا اگر پا سبق کتو کے دے خلل واچو ریاکاری پہ دا پاس آدھا. یو جماعت کے استاز لوڈ سپیکر تو ولاڑو او پا زور زور ویچے لا الہ الا اللہ مقتدیانی وی استاز جذبہ کے راغلے دے جذبہ کے راغلے و تویلی نشو استاز لما خلے وطلی نشو دا جمع ٹیم پورا شوی دا میلمانم پا جماعت کی دی استاز لما خلے وطلی نشو استاد لگیا دے دا خدای عاشق دے چگی وئی دیکھ یو مقتدی تیو طالب رانی دی شو طالب و تو زیب چپ کولی شم خو ما بو وتا نخے زبی اس چپ کو مختص و تمام مخے وے خا تا وتا نخے بس طالب لا رخ پلا کمرہ کی
پدې پلک کې یو تار راوړو او یو سره په یو سره ځکه ورکو بل په بل کې فیوز شو بجلی مړه شو. چې بجلی لاړله استاد مخ راواړو په بجلی لاړه وي او جی وې قامت کوي دې بیا عاشق د خدای نو دا د لوډ سپیکر عاشقو کچره دې دا الله عاشق دې به د بجلی پتلو په نتلو باندې اړو خبر شوی نو د به ذکر کوو خدا د لوډ سپیکر عاشق په لوډ سپیکر یې ذکر کوو چې لوډ سپیکر بند شي سم نشته خلک پازابول نه دي پکار جهر چې څوک کوي نو دومره دې وکړي چې ځان ته دې اوري بل ته دې نه اوري او که بل وو نو د هغه د عبادت خیال د هغه د آرام راحت خیال ساتل پکار دي چې ستا په ذکر باندې بل چاته تکلیف ونه رسیږي. نو خیر الذکر الخفی و خیر الرزق ما یکفی بهترین ذکر هغه دی چې هغه پټ وي خفی وي او بهترین رزق هغه دی چې هغه د یو انسان دپاره کافی شي. البته خاص خاص حالاتو کې او اوقاتو کې جهر مطلوب دی او افضل دی او د هغه اوقاتو او د حالاتو تفصیل پیغمبر علیه السلام په خپل قول او په خپل عمل باندې کړی دی. لکه بانګ ویل دا به په زوره وي بانګ ویل دا په زوره دي په پټه نه دي. په جهري منځونو کې قراءت او تلاوت کول د قرآن دا به په جهر وي او د مانځه تکبیرات دا به په زوره وي. تکبیرات تشریق دا به په جهر وي سړو دپاره جهر زنانو دپاره پټ. په حج کې تلبیه ویل لبیک اللهم لبیک سړی به په جهر وي زنانه به پټ. نو په خاص حالاتو کې پیغمبر علیه السلام قولا یا عملا چې د جهر کولو تلقین کړی دی اقدې کې به جهر کې دا غین علاوه حالات او مقامات کې ذکر خفی اولاد بهتر دی. اخر کې الله فرمای ان الله لا يحب المعترين. معتدین څه ته وایي؟ د حد نه تجاوز کوونکي. معنا دا شولا چې الله کوم حدونه مقرر کړي دي د هغې نه مخکې تلل د الله نه دي خوښ. اوس د حد نه مخکې تلل که په دعا کې وي او که په نورو عملونو کې د ټولو یو حال دی د الله نه دي خوښ. دین اسلام د حدودو او د قیودو د پابندۍ نوم دی. منځ روجه حج زکات تمام معاملات په دې کې د حدود شرعیو نه تجاوز که وکړي